أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه استاسو کشر د ضلع بونیر د کوم بچی د خپل طرفه د خپل خاندان د طرفه د ضلع بونیر د معزز عوامو د ټولو سیاسي جماعتونو قائدینو مشرانو نوجوانانو د ضلع بونیر د ټول ډیپارټمنټ سره تعلق لرونکو زما د مدرسو د جماعتونو سره تعلق لرونکو او خصوصي توګه باندې زما په بار ملک کې مقیم مشران کشران نوجوانان او زما همزولو تاجر برادری او د خپلو خویندو میندو د معذور افراد د سټوډنټانو د ماینارټیز د کی پی او ملکن ډیویژن نه زما د پلار د نیکه د رشتې سره تړونکو مشرانو او په خصوصي توګه باندې د خپل مشر انجینیر امیر مقام خان او هغه د خاندان د سوشل میډیا د نوجوانانو د خپل ورونو او د پریس د مشرانو زړه د کومې شکریا ادا کوم چې په 25 دسمبر کومه ټریپک حادثه مونږ ته پیښه راغلې وه او الله تعالی مونږ په هغې کې معجزاتي طور بچ ساتلی وو او چې د هغې نه زما مشران او زما مزولی څومره خبر شوي دي او هغوی شپې ورځ ته نه دي کتلي او اسلام آباد هسپتال ته ځان را رسولی دی او د هغې نه بعد چنړ هاوس ته زما د خاندان سره کوم د دوک درد او د یکجهتۍ اظهار کړی دی او زما سره یې د عیادت ملاقات کړی دی نو یقینا چې زه دا خپله بختورتیا ګڼم او دا د دې خپلو خویندو میندو د دې مشرانو او د دې قوم د دعاګانو نتیجه ده چې الله تعالی نن موږ له نوی ژوند راکړی دی چې دا څومره میسیجونه ما ته میلاو شوي دي یقینا چې زه په دې باندې فخر کوم چې زما خویندو میندو ما له کوم روژې نیولي دي ختمونه کړي دي مسافر وروڼو کوم میسیجونه رالیږلي دي هغوی بزرې نمایندګان زما عیادت دپاره راغلي دي او زما دپاره سپیشل عمرې شوي دي نو زه د هغوی د زړه د کومې شکریا ادا کوم د خپل طرفه او د خپل خاندان د طرفه په آخره کې زه تاسو ته دعاګانو اپیل کوم زما ټول مشران ما په دعاګانو کې یاد ساتي زما خاندان په دعاګانو کې یاد ساتي چې الله تعالی زما روغ صحت نصیب کی او په صحیح معنو سره زه د دې قوم خدمت کوم ډیره مهرباني ډیره شکریہ